راته لا دي بس دین نصیبو کی چرایز ته یی عدالت ته خپل وطن د فضا څخه خوند واخلي او په خوند مالسی نیچرل لایف چې بولی چې هغه په خوانه ژوند ته موږ بیا یې هغه بس په هغه فکر کې یو نه موږ جلا بعض کسان د شپې دلې شپه کوي بدرنگ جی ورور چمبرخیا جی ورور انجر جی انگور جی انشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر من لیدونکو امید لرم چې روغ جوړ خوش خوشاله به او ژوند به مو در باندې په خیر وي قدر من لیدونکو تاسو چې په انزور کې ویني دا د کندهار ولایت ارغنداب ولسوالی ده چې د کندهار ولایت یو سرسبز ولسوالی ده او دلته زیات ملګری راغلی چې ځینې میلمانه هم را سره دي د لندن هیواد څخه راغلی دي محمد ولی صاحب خدای دې راوله دایم څنګه راوله جو په خیر خیرات ټول یاران دوستان ته چې موږ وینې د طریقې سره ټول ته سلامونه وایي الله تعالی دې بس دین نصیبو کې چې راځي د خپل وطن د فضا څخه خوند واخلي او په خوند مړ شي موږ په خوند نه مړیږو یعنی چې هر څو نه وګرځي بیا په خوند نه مړیږو واقعیت هم رښتیا او دونه خوند کې دغه دغه احساس وو چې بالا یعنی اس حدنس بالکل واقعیت هم دوستان تاسو ملتیا و کی دغه اولاد د ورستی پر را سر تعقیب کی ان شاء الله دوستان د لیو ګرز عبد الترغلی دغه یو فالیز دی چې خان محمد د همدې فالیز مسول دی چې د سر به هم څو خبرې اترې وکړو چې نن دلته په دې باغ کې سره باندې خوري کوم جوړه په خیر شپه ورو شپه خیر جواب صاحب په پله جوړه اندولان شیت په خوښه په خیر دلته اندولان غلی میرمنه چې څو کاسه د مرزا ترغه دي شپه درنګ دي ورور ش چمبرخیا دي ورور انزر دي انګور دي ان شاء الله سګات ډیر دي ش منځکه برابر د خوندور منځکه د خدای دی وکي شي هر سړی راځي جزګی ته ش خوندور زاد دي چې تبت نو راستا سی او دغه سی دنیا یو ژوند دي چې سړی تبت راستا نو ډیر ش خون کی ان شاء الله چې شپه خ دي وسه کتلای سولې دلای سودو سنت بیا انزور مور وړاندې کو بدرنګ می دنه منا کړی دی او چمبرخیا ش بدرنګ کم دي ش ش دا چمبرخیا دي نو څور نه راوښ کو واقعیت هم داس بو ګرځي را بل باخت بور واوړو درځي د خیر و نشه خوان کی و واقعیت هم دې د دل ور دي یعنی پار دي هغه مسته اس په دغه واقعیت هم لار کی وبوي څو بچرې لکړې اکثر داس مل میجه مال سپیکر کوي چې دا ولاله کې باغوان غلط سوي دي موږ چې وور کوي او کې سره کار ته وور سره کار ته وو په مال مال واقعیت هم په دې کې را واوښتل درځي حالت به خپل باغ ور واوړو
دا نه بیا ګړی ورسته واښه خوند ورکیږي زمير تاسو څنګه سرور څنګه سو سات مو تیر سو د شفان یو کیسه هوا د شپه وخت دی بیا ماشالله د موسم د میوه موسم دی میوه مو مخړلې د خانو کور ودان هغه څه چې ما دا واغې مشته راوړله و مخړلې اوس نو ډیر خوشاله یو سره خپ درغنداب شایسته هوا ده شفان کی دا په دا وخت کې تایم راول استری ماشه پرشدا تایشه په خیره سره ژوند په خیره ده دی باختر غلی ډیر شایسته زای دی ډیر شایسته موسم دی سور کم می وی وست بس زای مخالید دی څومره وخت بعد کیر چرغنداب لسوالی ترازی ولا درې کال بعد شش درې کال وخت تیر سوی دی څه احساس کوي ولا شه احساس کوم شپه کې ساعت مو تیر دی شخوان کی آزاد آزاد و واقعته تاسو وینئ دوستانو چې دا شایسته باغونه او شایسته موسم دی تجراول رشید خانه مناول څنګه اس خیر اس خیر خیرتی ګری شجه مننه تاسو څنګه سات کیر څنګه شکر دی او او ولا مش خو مستعز خدای لري هر وخت راځو د یارغندال تر راځو بس باغوته سمې وېستا او شاوای او ش فزای اصلي داسي نېچرل لایف شی بولی چې دغه په خانه ژوند ته مش بیا یې هغه بس فقره فکر کیونه مو جلا بعضی کسان د شپې دلې شپه کوي شپې پاتېږي نه بالکل نو ډېر ښه خوند کوي ډېر ښه هوای د شپې بیا ډېر ښه هوای خصوصا نو د خارجي میلمانو د څوک چې راسي نو د جزای سره ډېر خوند اخلي نو استاد مشتاسي ملک نورم مثلا بازار کې و آرام کې چې ګد خلک په شپه ځای کې وکولای شي راسي واقعتم دوستانو تاسو ویني چې دا په خواني خونه دې ته سوای کوډله کا خانی کا ورته وای ک چی شي خری خان خرګا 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 و نه وای دی خدان دی و خری دی و خرګا و و دوستانو دا نارو باغ دی چې بس سنار هم کړي دی خو ما په خبر نه څومره وخت بعد په خیر د غنار خان محمد یو نیمه میاش وخت پاتې انشاء الله وکړه دا د ډیر شاشه سره د دې د بخو د سره کړم شو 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 بالکل نو مزه ده نو بده کوي واز برابر دا نو ښانس نه زه راځم راځي راځي واه دا شوک څه ده په خوانی ژوند ګرد غیا دی او ګرد په خوا په خوا په پاره او بیل ماران دل پکې خو سایونه کې به پچې دی به خې ماره به خې په سر سره وي سلام علیکم ستړي مسې صاحب جوړ یاست په خیر یاست خیرات دی سلام علیکم ستړي مسې صاحب جوړ یاست په خیر یاست خیرات دی جوړ خوشاله اوسئ ارف
دا دا ولی او بودی دا لک تازه را لک کردی دی و دا چه افتا پر تیره سی دا این دی دا تکی دا تیار دا اوس لگی افغانستان پر زراعت ولاړ دی افغانستان هغه اول کټګوري زمونږ کې هغه زراعت دی دا تقریبا څو نه هندوانې یار ان شاء الله الرحمن سلنی پر کې شي ګرځو خو وشته دی او هغه اوس پر شپږ جوړنګان پر ډیر دی کنه یو ټک یو لمده کزور وره ده ډیر جوړنګان ډیر کې خو پټ کې جوړنګان پټ کې نه سم پټ دی ان شاء الله بدرنگ
بس دغه فارم کړی دا خاصه فارم نه کړی دلته دا کلی خلق څنګه دی راځي بانډار مجلس و بس مزګر ما راځي او بیا تر سکی دا سپنجری او دا ځوانان یې راځي تک شنی پر پښ پنځه سرکښینو بیا سار سر سکی چای باندې خمه خار راځي لاس کاس پنځه کاس خمه خانه استي ابا چای ما یو خور بیا ولا سره و دی غات نه کوي یا یا ان شاء الله ساتم چیر یا سټی ان شاء الله ساتي دی و څنګه سو محمد ولی سر سات کیر کملار د خانو بیا دا والا لا نه شې موږ د پټي دا لیدا توخم بلګو بدرنګو شش ولا دا نو شخن لري ترانو او او خوځه انا په نام لري شپه نذر نذر خیر یا یا یو څه نه دا کوم څه دې ټینګ پاجا دز اس سي دی ویلې نو دوستانو تفریح مو وکړل نو بلا کور وخت چې کوروت کور ته بلانه زو کور ته زو یا پاته وا وا یلا کوله پاته تاسو ملتیا و کې دوستان چې چیرې زو او کوم ځای ته زو دا شایسته بدرنګ نازک بدرنګ بالکل واقعا تم ډیر ښه خوند لري او په تبه بخښه کوي خانانو دا موږ سره مرد خوشاله سیر الله سره روح مقدر او مزازر یو مرد واجه ستمو په اخلاص او دوستانو کنداریان هغه خلک چې ډیر میلمه پال خلک او په میلمه ډیر زیات خوشاله کیږي دا وی دا دا موږ ټول دې کچې دا
دوستانو رالو د کندهار ولایت کې د تاینو میتا او واټر پارک چې زیات مشهور پارک دی. هلته خلک راځي. هوا هم سره باراني ده که څنګه؟ بالکل ښه خوندوره هوا ده. ښه باران وریږي. انډولانه سره ځي. ښه د خوشحالۍ شي. Я